السلام عليكم. وعليكم سلام. رازي يا روكينا ما هم ستاين تزاركو چستو خوش خبري بدي راولي اصبح ايو جور تاكلا كينا كينا بخير خيريت سر راور سيدي كنا او شكرا الحمد لله خب بخير خيريت سر راور سيدما او ايو دخوش علي خبر مي دلم راول لي او او داسي وي چي دخوش علي خبر دي راول لي نو بيا زر را تواهي كنا نا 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 چرت ايدا تزر وي ما ترسو بوري چي درال خلا ني خوغا کري كنا نو دخوش علي خبر برانوي نني او یو گل چپڑے ست گورے خورش یخ او گرم راوا جی خان جی دغه لړم والا والا خلو خوگکا لشانه بنده د خوش خبری خبر چې کوم دی غواور د خیر سره د هغه بهر ملکی کمپنی سره زمونږ ډیل شو او ان شاء الله سبب که خیر پیمنٹ وکي او کار به مخکې جاری شي او هو دا خو یو ډیر د خوشحالی خبره ده ځکه چې په دې کې ستام پیدا ده او زمام پیدا ده زما استاد دوانو پارتنر شپ ده او بالکل دوانو ته پیپتی پیپتی پیدا ده ده خیر بالکل بالکل خانجی غلطی وشوه سپا بایکم پستر ګورې شابه زر پاکا دا تور مخ ته ورکشه پستر ګو می ډیر بدل کی ټیک ده خانجی ټیک ده سوري یار غلطی وشوه هیڅ خبره نه هیڅ خبره لکه اول دم پاک کړه شه هیڅ خبره نه هیڅ خبره نه شانا ته خو ماته غوسه نه شوې چې خو زما نم توی شو شانا بنده که ما غلطي وکړه نو یې به خیر دی خو چې دې غریب غلطي وکړه نو غټ ګناه یې وکړو تا څنګه خبرې کوې تو څه مطلب ستا په خبره زه پوه نه شوم خو زه ستا په مطلب باندې پوه یم ته ماته ځکه غوسه نه شوې چې زه ستا د حیثیت مطابق یم د دې غریب ته ځکه غوسه شوې چې دې ستا سره کار کوي تا ما ته ځکه څه ونه ویل چې زه ستا پارټنر یم تا ته زمانه پیدا ده د دې غریب ته ځکه غوسه شوې چې ته د ته د انسان په حیثیت نه د یو غلام په حیثیت باندې ګورې تا چېرته د دې ملک تاریخ کتل لې د دې ملک په ازادېدو کې د ټولو نه زیاتې قربانیانې د دې غریبانانو دي د دې ملک په ازادېدو کې د ټولو نه زیاتې وینې د دو بیدلې نن سیاسي خلک واکداران خلک زمونږ په ملک باندې مزې کوي او د دې غریب په سر خپې ښودې دي نن دا ملک د دې غریب په سر باندې روان دی ډېر غریبانان په کوله کې مړه شو ډېر غریبانان د ملک نه بهر دي مسافري کوي د خپلو بچو سره اختر نشته روژه نشته خوشحالی نشته غم نشته خو دې ملک له پیسې راوړي او دا ملک پیچلېږي افسوس چې زمونږ دا سرمایه دار او دا مافیا خلک دې غریب ته بد ګوري زه ډېر په افسوس سره وایم چې زما ستا سره پارټنرشپ دی خو سبا چې کله هغو پیمنټ وکړي زه به تا ته ووایم
ته د انسان پیسې نه د یو غلام پیسې باندې ګورې. ملمنو ته چه واچو زیشان رورا لته کج تکلیف مګ زړی زیات ته خو بس د الله نه دوا کو چې الله پاک دې زړه زړه خکی امين امين رونو دا تاسو مهرباني ده چې په خو هسپتال ته ورسولم دواګانی را تکوي الله پاک دې زړه خکی او بالکل زیشان رورا زمونږ دواګانی همیشه ستاسو سره دي چې الله پاک تعالی روغ صحت درکې خو تا ته پته شته چې ستاسو د زندگی چا بچ کړی ده نور وای درورا زپوی نه شوم څه مطلب زیشانا کله چې تایک سټډنټ وکو نو بیا واورا پنځه پنځه زما خان څنګه ده ایبا دی وخت کې ستاسو خان ډیر سیر ګسته دی وخت کې هغه تا د دعا ضرورت ده ولې چې ستاسو د خان کوم وینه ده هغه ډیر په مشکله مې لري لسنه غورم یا الله تما دا خان خکی تما جون رو گیا لس پک کو تر غلم یا الله یا الله تری بن جه ته خکی یا الله یا الله تپ کو تر غلم دخلتی بچا پاستور ګورو Gracias.